ډریور یې پیدا کېږي زه یم ته را پیدا کړې یو د کسب د سل کرل دي ټیکټر دي کرل دي کرلې د سل سره باندې ما ته ویلې تاسو غوته ورکړم هغه روسي دغه ډېر زور دي دا ټیکټر به څنګه کوي دا هغه قانون له وروسته پاتې شوی او زور هم راچولی و قانون شا به شم کړی ولا تاسې لا توره وکړه دې زدرانو توره وکړه په مازانې کې ونیول ډېر وچېدېده دا ټیکټر څنګه کرل کېږي جمالو ټیکټر داسې کرل کېږي چې ورور جانه تخم یې د شا وروره غر راپلټل کېږي بیا اوسپنه ترې راخیستل کېږي بیا وروره کارخانو میلونو پلاس جوړېږي لکه موټر داسې ویلېږي بیا جوړېږي د انسان لاغو وروره بیا مشین کې بسته کوي ډایلموک کې شول کېږي وروره نور چې دروشه دغسې ډېر سامانونه دي کې وروره دیش کېږي خشیږي مثال لنځه کې را پیدا شوي دي په ځمکه کې له ډبرو را پیدا شوي دي بیکله شنه کېږي نه تخم یې نشته بیکله دا لکه دلته چې ډبرو غرونه دي په اسپانیا کې په جماهیر استرالیا کې دي اوسپنې غرونه دي بیا یې هغو خلکو انګلیس ته خلک کافر ته بیا یې دا شیان راوړي دي کارخانې میلونه جوړ کړي دي تېر بیا په هغو کې دا د ټیکټر و پرزې اوسپنې شیان په کارخانو کې د هغه په اسټایل د غاز باندې د هغه په رابطه باندې سره که مروره چلیږي او کېږي هر شی انسان جوړ کړي وعلیکم سلام نو بیا هغه انګلیس یې وروره بسته کوي جوړوي سټیرینګ ورکوي پیدا خدای کړي دي تخم یې نشته وروره خالي غر یې ده هغه غر یې پلټل کېږي بیا کړو نو د تاسې غوندې مزدوران شي د تاسې غوندې خلک شي کاریګر په ملت کې جوړوی شي راوړی شي چلوی شي په کار بوخ کولی شي وروره هر شی کوي شي دو ورته ورشایم جازو جوړول ورشایم وروره نور شي ورشایم دا ورشایم شیطان مردود سوځل کېږي په صورت نظرزه سادوش شیطان په صورت ممتحنه په صورت معاري اته واري صورت ممتح بغجر پنځه واري دا ووایه خپله به معلومات درته وشي چې زه څومره کمالداره یم په ما کې څومره خوبي ده هغه صورت کې څه زه جاز جوړوی شیطان تر چې ایسته کېږي وروره بیخي نه در نږدې کېږي ته به وروره جان دین له دنیا له هر شي خبر شي وروره جان مثال داسې کېږي او پړاو به شي ډېر به مثال پړاو شي نن دې څومره روزه ده ولا 11 ښه جمالو ځو نه